बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूक्लियर रिएक्टर प्रीवियस लेक्चर के मुंगे वीलू फिशन प्रोसेस चिपागी की फिशन मीन डिवीजन स्प्लिटिंग या हेवी न्यूक्लियर स्प्लिट के दल इंटरमीडिएट साइज न्यूक्लियाई था पर रिजल्ट की एनर्जी रा कवल और 3 न्यूट्रॉन प्रोड्यूस कवल या मुंगे वीलू दा फिशन प्रोसेस चेन रिएक्शन दे कपरस का क्रिटिकल मास अवेलेबली او په دغه دریو نیوټرانو کې یو هم مخې ته ځي او فیشن کاس کوي نو دا به یو چین جوړ شي او که دغه ریاکشن موږ په کنټرول طریقه کوو نو هغې ته کنټرول فیشن چین ریاکشن نو هغه نیوکلیر ریاکټر دی او که هغه انکنټرولي نو هغې ته اټامیک بم ویلی کېږي نن موږ هغه نیوکلیر ریاکټر ایکسپلین کوو په کومې کې چې دغه فیشن چین ریاکشن په کنټرول طریقه کېږي nuclear reactor commonly defined what is nuclear reactor a device to maintain self-sustained fission reaction in a controlled manner یو چین براوانی او په مخه پرس فیشن چین ریاکشن کیږي خو په کنټرول طریقه وای کنټرول دی ته وای مونږ به روکولای شو مونږ یې تیزولای شو مونږ یې سټاپ کولای شو مونږ به کې اختیاري نو که داسې یو ډیوایس جوړ کم چې هغه فیشن ریاکشن کوي په ریزلټ کې موږ له انرژي راکوي خو انډر کنټرولي without کنټرول نه دیٹ از کالډ نیوکلیر ریاکټر نیوکلیر ریاکټر هغه ډیوایس شو چې پکې به فیشن چین ریاکشن په کنټرول طریقه کیږي نوٹ که څوک چې دا ان کنټرولي نو چې ان کنټرول شو هغه ته بیا نیوکلیر بم وای نو دوه خبرې شوي فیشن چین ریاکشن په کنټرول طریقه نیوکلیر ریاکټر fission chain reaction uncontrolled that is called nuclear या atomic bomb ما د مثال په تور د چاړي مثال ورکړې چاړه بد ده که ښه ده دواړه پکې شته که دغه چاړه یو ډاکټر یوز کوي ما د چاړي مثال په اپریشن یې کوي وغیره کوي چې دغه چاړي یوز کوي سرجنان چې دي که نه سرجنان ډاکټران هم دغه چاړې راغستي خو په کنټرول طریقه یې کوي بې کنټروله نه او د پیدې لپاره یې کوي او هم دغه چاړه ده خو که یو کس په جنګ کې یوز کوي بس چې څوک مخې ته راغی نو بیا هغه ډېر زیات نقصان کوي یا د یو کس سره تماچه ده اوس تماچه ګوډ بیډ دا تر کم پرپز دپاره یوز کوي یا ستا سره یو ټوپک دی ته پې څه کوې ته پې ښکار کوې که نه ته د بل مقصدونو لپاره یوز کوې زما د دې خبرې مقصد د هر شي ګوډ او بیډ شته نو فیشن چین ریاکشن ګډ بیډ دواړه شته ګډ تعالی د انرژي یو ښه سورس دی تعالی انرژي درکوي بجلي به جوړولی شي ایټسیکټرا هو البته که ان کنټرول جو اټامیک بم دی د ټولې دنیا لپاره خطره ده وایي موږ ته پته وه چې په فیشن کې لارج انرژي ریلیز کیږي هغه تاسو ته پته ده پر ایټم 200 میگا الیکټران وولټ So if control condition energy is used as a power producer as a power use کوم بجلی به جوړه کو and radio isotopes producer پر ریزلټ کې مالا بیریم او کرپټان او نور میټیریل لکړه په خپل هم isotopes ته هغه هم unstable radioactive nuclei دي یا isotopes دي مطلب یو خزریه ده خو په کنټرول طریقې په دنیا کې اولنې ریاکټر چا جوړ کړو فرمی او داغه ملګرو ان کو ورکر کله په 1942 کې په یو اس اے کې چې تاسو ته پته وي وس نیوکلیر ریاکټر بیسیکلی 15 پارټس دي 5 پارټس هغه 15 پارټس پدای یو به کور په کوم ځای کې چې فیول پراته دي په کوم ځای کې چې د یورینیم پروت دي د راډس په شکل کې زمونږ په کورونو کې په کوم ځای کې چې اور بلیږي او په کوم ځای کې چې موږ لرګي ږدو او بیا به نغری چې ورته وایو هلته کې چې اور بلیږي دقه کور نو کور به هغه ځای چې په هغې کې به تا ته فیول زه د فیشن خبره کوم هغه یورینیم 235 تا ته هغه فیشنیبل میټیریل په راډ په شکل کې پراته یو به زمونږ سره راغی دویم به زمونږ سره یي موډریټر لږ بریف ډسکشن بیا ډیټیل ته ځو موډریټر د نوم ته وګورئ موډریټ سلو ډاون په اصل کې موږ په فیشن پروسس کې چې کوم نیوټران پیدا شي دا هغه به ډېره های انرژي
او الته کې خو تعالی پکار دی یورینیم 235 کې سلو نیوټران چې ته موږ ترمل نیوټران وایو نو ماډریټر به پکاري چې دا سلو کی سلو سټاپ نه کی سلو کی انرژي ولا راکم کی نو چې انرژي راکم ځکه بده کې چې کم نیوټران پیدا شي هغه به های انرژیټیک کی نو موږ به دغه د ماډریټر مثال به زموږ په ډیری لایف کې په روډونو کې جمپونه نو جمپ گاډي ودرې نه جمپ گاډي سلو کوي چې تلک سلو شو ودرې کوم خو سلو شه نو زه به داسې میټیریل یوز کوم چې هغه دا سلو نیوټران د هغه نه پاس شي چې انرژي ولا راکمه کي ابزارب یې نه کي اوزې به ترې لږ سلو کوي وی دریم به زما سره یو پارټي کنټرول راډز ما له به څنګه چې په روډونو کې ځای په ځای چیک پوسټ زه لګوم نو زما له داسې ارینجمنټ هم پکار دی داسې یو ټایم به راشي که نه دا روډ بلاک که بس یو ګاډی هم نه ځي سټاپ کنټرول نو ما تاسو ته ویلي په روډونو کې دوه خبرې دي جمپونه ګاډي سلو کوي خو چیک پوسټ ګاډی ودرېږي نشي تللی تا خوا سټاپ نو دلته کې خو په یو پیشن کې 3 نیوټران جوړېږي 3 ما له به داسې ارینجمنټ هم پکاري چې زه کیدای شي په یو ټایم کې صرف یو ایل آوټ کم کله مې پکاري 2 ایل آوټ کم کله مې پکاري یو نه ایل آوټ کوم نو زه به داسې ابزاربر یوز کوم ایز ا کنټرول راډ چې مکمل دا نیوټران ابزارب کړي اخوا یو هم نه پرېږدي چې دا ټول پروسس په ځای باندې سټاپ شي په یو ځای کې زه یم چې دا پروسس تیز دی لږ سلو دي شي خو یې کېږي دي د 3 په ځای به 2 پرېږدم او هغه 2 ته به ابزاربر ولګوم کنټرول راډز अब دی بالکل سټاپ مطلب دا به ودرېږي نو کله یې کمول کله یې سیمبا کول چې دا نیوټران مخې ته ځي نو به ما له دې کار کوي څلورم نمبر به زموږ سره بل یو پارټي دا 3 شو په دې کیس کې خو ډېر زیاته انرژي ریلیز کیږي نو چې ډېره زیاته انرژي ریلیز کیږي نو دا ثابت کور او دا راډ او دا هر څه خو به انتهایی ګرم شي ځکه چې دې ټمپریچر 300 to 500 ډیګري سینټیګریډ رسېدی شي دغه به د هر څه میلټ کي او ثابت ریاکټر به ویلي شوی نو ماله به کولنټ پکاري څنګه زموږ په ګاډو کې زموږ ګاډي انجن چې ګرم وي خو اوبه پکې موږ سرکولیټ کړي دي نو هغه ته هغه هیټ ځان ته راکاږي نو اټ مینز دیټ زه په دې کې واټر سرکولیټ کوم نو هغه واټر کې تاسو د واټر پتره دغه هیټ کیپیسټي ډېره سیوا ده نو هغه به د ثابت سیسټم نه ځان ته هیټ راکاږي او کېدای شي زه بیا بل یو پیدم په دغه ځای کې واخلم چې زه پرې پرشر اپلای کړم او دا دې ځان ته ښه ټمپریچر راکاږي او ټمپریچر 300 یا 400 ته هم ورسي خو چې سټیم ته نه کنورټ کیږي ځکه هغه پرشر کې به زه قصه وکړم او کېدای شي زه بیا عام انوایرمنټ ته راوباسم بل سیسټم ته هغه ډایرکټ سټیم ته کنورټ شي او چې سټیم ته کنورټ شي زه ورته ټرباین ولګوم او د هغه وچورلی او ماله بجلي پیدا کړي او اخرنی پارټ په زمونږ یې شیلډینګ دا کم پروسس چې سټارټ ته شیلډ وایي ډال ته د دې ریډیشن نه ځان بچ کول هم غواړي په دې کې چې کوم بیریم او کرپټان جوړ شو هغه په خپل هم ریډیو اکټیو نیوکلیای دي ګورئ د هغه نه به هم ریډیشن ایمیټ کېږي الفا بیټا ګیما کوم پروډکټ چې جوړ شو نو دا په داسې یو ځای کې پکار دي چې دا ریډیشن بهر ته راونه وځي نو کېدای شي زه په داسې یو ځای کې وکړم دا پروسس چې هلته کې ما په څو فوټه باندې پلن دیوالونه جوړ کړي تا ته ما ویلو هغه به الفا او بیټا او دا سټاپ کړي او غیر چاپیره به ترې زه د لیډ نه دی موږ چې لیډ ویلو د هغې دیوالونه به ترې هم چاپیره کړو په هغه دیوالونو له پاسه چې گیم هم سټاپ کړي مطلب دې ته شیلډینګ و چې دا ریډیشن بهر ته راونه وځي او بهرنی خلک ترې محفوظ پاتې شي دا څو پارټ شو زموږ سره 5 دا ټول زه په ډیټیل وسویم 5 پارټس اولنی کور ما تاسو نه څه نه څه آیډیا درکړه او اوس به هغه هم په ډیټیل وایو کور contain nuclear fuel په کوم ځای کې چې هغه nuclear fuel یا هغه uranium 23592 به پروت وي in which fission is achieved by thermal neutrons thermal هغه slow neutron for example nuclear fuel may be in thin rods دا د راډ په شکل کې بهر کې زه تاسو په اخر کې ډایګرام مخم په کتاب کې خو ډایګرام ورکړی دا ته د راډ په شکل کې پراته دا fuel about 1 centimeter in diameter in large power reactor there are maybe thousands of fuel elements placed close together خو ډیر شي دا مطلب fuel بوته پروتي uranium 235 ها entire region of the fuel element د ټولو ته به جمع سم ویل کېږي reactor core دا fuel چې پراته دي دا rods چې پراته دي دا هر څه چې پراته دي ته په جمع core ویل کېږي تاسو ته پته ده uranium 235 دا common reactor fuel دی یاد ساتئ زموږ سره په نیچرلی اویلیبل یورینیم کې
یورینیم 233 یورینیم 235 او یورینیم 238 دي. خو په دې کې دا 233 هم په ډیر کم مقدار کې دی او 235 هم په کم مقدار کې دی، کم چې موږ په کار دی. البته یورینیم 238 په لارج کې دی خو هغه فیشنیبل نه دی. نو تاسو موږ یو خبره کړې وه هغه داسې وه. په دې کیس کې ما تاسو ته پرون یو خبره کړې وه، هغه انریچمنټ پلانټ. موږ به انریچمنټ پلانټ لګولی چې څنګه چې ما تاسو ته پرون مثال درکړی چې د لمدو اوورال لامده لرګي دي خو هغه وچ وچ لرګي دي جدا کوي او چې دا پروسس ودرېږي نه کریټیکل ماس ته به ورې دی به سب کریټیکل ماس ته بیا راځي. نو ما به ورته انریچمنټ پلانټ لګولی چې هغه ولګي دته کموالی نه راولي، دته په مخه یورینیم 2 تاسو انریچمنټ پیژنئ د اوورال یورینیم نه یورینیم 235 جدا کول، کم چې موږ وی فیسایل یورینیم دی کوم کې چې په فیشن کیږي. نو داسې انریچمنټ پلانټ به لګولي چې د 0.7% نه به د پرسنټیج 2% 3% دومره های لیول ته ورسئ چې دته کموالی نه راځي. Uranium 235 common reactor fuel but is 0.7% available in natural uranium. So there are special uranium enrichment plants to increase the percentage. The دینه به بولی about سمرتا 3%، یعنی دته په یو ټایم 0.7 نه اویلیبل، مو دومره انریچمنټ پلانټس لګولي چې دته به 3% په یو ټایم باندې تقریبا اویلیبل کوي. The most commercial reactor has been developed. دا اوس پورې د دې ته رسېدلي ده چې 3% ته هغه افیشنسي رسولي ده چې دته به اویلیبلي د چا په ځای باندې د 0.7، یعنی مطلب سنټریفیوج به لګېدلي، انریچمنټ پلانټس به لګېدلي، دته به کموالی نه راځي، دی به خپل کار کوي. Moderators. اوس ما تاسو ته ووایي the neutron released during the fission process have greater energies of several mega electron volt, ډېر high energy. So nuclear reactor, nuclear the end matlab nuclear reactor must contain some type of material that will decrease or moderate the speed of neutron. ولی مال هغه به مخې ته ځي can fission uranium 235 nuclei. نو یاد بساتئ the moderator should be light. دا moderator به دومره ته heavy material ورې نږدې، ما تاسو ته چیک پوسټ د جم په ځای به چیک پوسټ نه جوړئ. نو که مطلب تا ته یو کس وایي چې په دې ځای کې جم جوړ کړه په روډ کې او ته د جم په ځای باندې دومره غټ شی جوړ کړي دیوال پکې ودرې، نو دا بیا جم نه دی، دې ته بیا دیوال وایي، دې ته ډېر بیا څوک غوښتی وری نه شي. دلته کې یو خبرې به خیال ساتو د moderator should be light، دی به دومره heavy نه and not to absorb neutron. neutron به ورې absorb کوي نه، سلو کول ورې غواړي. فارق او عام طور هغه پراپرټي په ګریفایټ کې ده او په هیوی واټر کې ده، هیوی واټر. نو موږ به موډریټر یوز کوو، څوک به یوز کوو ګریفایټ میټیریل او یا به څه یوز کوو هیوی واټر. نو چې کله فاست نیوټران کولایډ شي د سراونډینګ هیوی واټر سره نو دی به سلو ډاون شي تقریبا په 10⁻³ سیکنډ کې او بیا به انټر شي هغه ایلیمنټ ته او دی به مخکې فیشن کاس کولی شي. نو خبرې دا شوې چې موډریټر کار څه دی؟ سمپل خبره، موډریټر چې انرژیز کمه کي او هغه څوک یوز کیږي ګریفایټ او هیوی واټر یوز کیږي. دریم نمبر کنټرول راډز. چې دا کنټرول راډز مطلب چې دا فیشن پروسس زه کنټرول کوم، ولې پیدا کیږي سو 3 او چې 3 مخې ته ځي نو 9 چې 3 ونه میلاو شي نو دا خو به غټه قصه جوړوي. نو اټ مینز دیټ موږ څه چل کوو control rods to provide control output energy rapidly. That's روانه energy بل control output energy and prevent damaging the core due to high heating. So only one neutron عام طور چې موږ بالکل کنټرول ساتو نو 3 دي خو موږ مخې ته یو الاوټ کوو او 2 به سټاپ کوو is allowed to cause fission and extra neutron are absorbed by the help of control rods in the form of هغه هر ډیر شي میټیریل کې دی چې مثال په تور بوران یوز کوي، کیډمیم یوز کوي او هافنیم دا یوز کیږي ایز ا کنټرول راډز. دا به دومره هیوي چې دنه به نیوټران پاس کېدی نشي، هغه به بالکل سټاپ کوي. یاد ساتئ this condition of reactor called critical condition. critical condition هغه شو critical چې په نارمل طریقه بس قصه روانه ده. نارمل دی ته وایي مال یو نیوټران په کار دی چې ځي او بس په کنټرول طریقه روان دي، مطلب انډر کنټرول دی ارسا. نو دې ته داسې قسمه ریاکټر ته چې په نارمل طریقه رواني دې ته ویل کېږي کریټیکل کنډیشن. یوزولي اټ از اپریټ ان دیس کنډیشن. موږ غواړو چې ریاکټر دې په عام نارمل حالت کې وي. فایده ایډوانټیج به سره وځي پروډیوس ټي ډي آوټپوټ انرژي. اوس که یو کس وایي چې اف لیس دین 1 نیوټران زم چې مخې ته زه یوم نه پرېږدم، مخې ته به یوم نه ځي
نو دی به لاړ شي سب کریټیکل ته. کریټیکل چې د مینټین ساتو، سب کریټیکل چې مخې ته پروسس سټاپ شي. ولې به سټاپ شي؟ نیوټران به مخې ته نه ځي. چین ریاکشن از ناٹ سیلف سسټین، او بیا تا سټاپ کو، بیا به د سر نه شروع کول غواړي. اینڈ ایونچولی سا د دې مطلب دا شو چې کله هم زه یم چې ریاکشن دې سټاپ شي، د سب کریټیکل ته راوله. چې سب کریټیکل ته دې راوستو، یو نیوټران هم مخې ته نه ځي، هر څه په ځای باندې څه شو؟ سټاپ شو. هم که ته چې په نارمل طریقه دې رواني، نو چې په نارمل طریقه رواني، نو په کار دا ده چې کم سے کم یو نیوټران پرېږده او نور په کنټرول راډ ځان ته ابزارب کوي. د دې خبرې مطلب دا شو، لوجیکلی به داسې ووایو، if more than one neutron trigger، مطلب ټریګر مطلب تا الاوټ کول چې د یو نه سیوا ځي. نو ګوره درې خبرې یاد ساتئ، کریټیکل، سب کریټیکل، سوپر کریټیکل. نو مثلا کریټیکل نارمل، سب کریټیکل سټاپ، او سوپر کریټیکل large amount of energy uncontrolled ته وګورئ بیا ځي. if more than one neutron trigger reactor supercritical, in supercritical condition energy will be very very large, heating effect will be very very large. or if left unchecked او تا په ځان هم ننګاره کو چې وزيدي supercritical دی او یې دی تا د پته ولګی چې په وزي کې اور لګیدو او نو ته شزونه اور اخلي او ته یې بجو اخلي دي بس اخلي دي نو بیا به قصه بل طرف ته تللی. نو مطلب په دغه ځای کې وایي if left unchecked ته چې به ځای نه چیک مطلب یې به دوت ثانیه مزيدي. نو بیا partially بیا په تمه شلک سات پس partially صحیح یا totally melt down the reactor core، هغه هر څه به سوځېدلي مطلب melt شوي وي. and also possibly release of radioactive material. بله غټه مسله تا خو ته کنټرول کړو چې دیوالونه درې جوړ کړي دي، خو دا په یو خاص اماونټ کې در څه کنټرول کولی شي. اوس ته وایي چې دا تقریبا زه به داسې ووایم چې تا نیوکلیر ریاکټر بلاست کېدو له ورکو. پریکټیکلي په دنیا کې شوي دي، کم کم ځایونو کې بلاست شوي دي، نو هغه ډېر په هغه ځایونو کې اوس هم آبادیانې نشتي. ریاکټر مطلب د دې غټې خبره بل and also possibly release of radioactive material into environment. نو to maintain critical state, number of control rods are in and out of the reactor core. نو یو کس په دې ته ولاړ دي څنګه چې زموږ سره په خادیانو کې یا په غمونو کې دیګونه پخېږي، نو څوک چې دیګونه پخوي نو هغه ورته ولاړ دي، لاندې ورته لرګي ښودي، خو ګوري لرګي را کم کا، لرګي سیوا کا، اور کم کا، اور سیوا کا. څه نه چې په دا کې بیا تیزي نه داسې نه وي، هلته به ولاړ دي چې دا اور کله کمول غواړي، کله سیوا کول غواړي ایټسیکټرا. نو دی وایي که نه ان اینډ آوټ. د ان مطلب به صحیح څومره چې دی دته دا راډ ان کوي زیات نیوټران ابزارب کوي، نو بهر ته به کمیږي. څومره چې د بهر ته راوباسي لاره به ازادېږي. ما تاسو مثال چیک پوسټ درکړو، یو کس وایي چې سر دغه روډ بند کړی دی، نو چې دا روډ څومره دا چیک پوسټ پسې اخوا کوي چې دومره به روډ بندېږي. خو که دا چیک پوسټ دا اکثر هغه بلاک وي، نو هغه چیک پوسټ رو مطلب هغه دغه تې را دې خوا کوي، هغه ابسټیکل جوړولو به تا ته روډ کولاویږي. if reactor super critical وایي که ته super critical ته لاړ سیوا شو، نو then control rods are moved farther into the core. نو به موږ دننه کو دی ته ولې to absorb neutron او result څه ته به راشي critical. if reactor becomes subcritical، که په کې ما ته پته لګي چې ډېر زیات کمیږي، چې ډېر زیات کمیږي، نو بیا به یې چل کېږي then control rods are partially withdrawn. چې زه یې راکړه کوم چې الاوټ کوم چې زه چې هغه ګوره دواړو کې مسله ده، که سب کریټیکل ته ځي سټاپ کېږي، که سوپر کریټیکل ته ځي ریاکټر او هر څه ملټ کوي. نو مطلب زه دا کنټرول ساتم so withdrawn from the core. نو ریزلټ څه ته به راځي critical. The fourth one is coolant. It is called heat exchanger. چې د سیستم نه هیټ راوالي او چالې ورکړي او څه پیدا کړي واخلو، نو او هغه کولنټ ورته هم وایي. نو ګورئ ورته to cool fuel rods، ما اشاره هغه ټول کور طرفه کې څه څه پراته دي. نو to cool fuel rods, moderators and capable of carrying away heat generates in fission process. if not used reactor core will melt. د دې سیم نشم کولی چې بس په مخه دا پروسس شروع دی او دا هر څه ګرمیږي، نو چې ګرمیږي دا خو یو حد ته رسي، نو مطلب دا یخول غواړي ټایم ټو ټایم چې دا سیستم یخ پاتې شي، دا ثابت سیستم د ملټ کېدو نه بچ شي. نو څه چل به کوو؟ water is used as a coolant. نو ټول نه ښه، نو coolant چې دی as a water به یوز کېږي
to carry heat produce around or in the fuel rods overall چې څومره heating effect پیدا شي چې ته دی راواخلي نو څنګه ته وړي وکړي نوٹ to remove as much heat as possible زه دا غواړم چې د خو چې خو پوره هیټ تی راواخلي او څه پیدا تی واخلم نو اوس پر واټر کې یو مسله ده دا په 100 ډیګري سنټیګریډ باندې بوایل کیږي بیا خو مسله ماته جوړي نو زه سره اوس داسې یو چل کوم چې د بوایلینګ لور نه کم نو تاسو به د کلاس 9 10 یو کانسپټ زده کړی چې د واټر بوایلینګ پوینټ چې دی 100 دی خو هغه په نارمل پرشر باندې کله چې موږ هایټ ته ځو لکه مثال په دې ځمکه مطلب په عام لیول باندې او په ماونټ ایورسټ باندې بوایلینګ پوینټ سیم نه دی او تاسو ته دام پته ده څومره چې موږ په بره ځو پرشر به کمیږي بوایلینګ پوینټ به کمیږي مطلب زر به کیږي زر خبره پوهیږئ زر 80 70 دیتا نو بس ها دا راته وایي چې څومره زه پرشر سیوا کوم نو داسې هسې په ذهن کې یو کانسپټ داسې کیدی ته چې پرشر سیوا کوې نو ته یې بوایل کېدو له نه ورکوې لکه مثال یو کس وایي هسې مثال چې زه بوایل کېږم نه ته صبر وکړه پرشر یې پرشرایز کې او چې څومره تی پرشر کمې نو دی به ګورې زر مطلب تلی نو زه دلته کې یو قصه کول غواړم زه یم چې دا واټر نه دي د ده ټمپریچر دی 300 ته ورسي 500 ته دې ورسي خو چې بوایل نه ګورې بوایل نو زه به پې های پرشر اپلای کوم پیدا به څه وشي د ده ټمپریچر 300 350 400 500 ته به رسېدلی خو په ګیشیس سټیټ کې باندې هغه په واټر سټیټ کې وي کلیر دا خبره نو پیدا څه وشوه چې څومره هیټ تقریبا به د ټول ځان ته په ښه طریقه راواخلي ګورئ ښه To remove as much heat as possible, the water temperature is allowed to rise a high value about 300 degrees centigrade. To prevent boiling, to prevent boiling, which occur at 100 degrees centigrade, normal 1 atm pressure banta so the water is pressurized in excess of 150 atm ما خو دا وړه دی 150 atm نم سیوا دی بوایل کېدو ته به نزي ګورئ نو so the hot water is pumped through a heat exchanger we اوس جو زه به دغه سیستم نه چې بل دی بل سیستم له ورکم بهر ته راوباسم نو بهر خو بیا هغه پرشر نشته نو تاسو ماته ووایئ چې بهر ته څنګه راوځي ویشل به شوی ډایرکټ او ټمپریچر یې ډایرکټ دی 300 او سمثینګ نو هغه چې څنګه بهر ته راووتو سټیم ته وتلی او سټیم از ګډ فارم اف انرژي ده او هلته به ورته څه لګېدلی ټرباین او چې دی دغه انرژي ورکړي جو ټرباین به وچورلي او بجلي به جوړېږي where heat is transferred to water flowing in a second closed system ابل سیستم له ورکو the heat carried by the coolant can run سرن کولی شي turbine to generate electricity ها دا خو دې چې څنګه لاړ شي نو after exciting the turbine خو وچورلو نو دی به اوس واپس څه کېږي کنډنسیشن پېژنئ واپس په دې ده واپس د ګیس نه به څه ته راشي لیکوډ ته جو بیا به یې سرکولیټ کړم هغه اوبه به وله بیا ورکړم نو مطلب ضایع کوم هم نه ګورئ های ټمپریچر ته تللی ډایرکټ چې راووتو سټیم ته لاړ د سټیم سره چې هغه یې وچورلو واپس چې کنډینس شو واپس بیا واټر ته راغی او بیا لاړ اټ مینز دیټ بس روان دی سرکل فالو کوي The steam is condensed back into water that is returned to the heat exchanger هغه مې واپس ورکړو دقه قصه ګورئ لایک ریډیټر ان کارز زموږ په ګاډو کې چې ریډیټر دي موږ روان یو ګورئ انجن دومره ګرم شوی خو نه زموږ ګاډي هم زموږ دا ګاډي تاسو وګورئ که فرض که په دې ګاډي کې ریډیټر خراب شو اوبه به کې نه نو ګورئ دا چې ته لږ به هم نه تله به انډیکیټر ولګي چې ور نور زه نور نه یم دی ګرم شوی دی خو نو زموږ په ګاډي کې ریډیټر دی په مخه دی په مخه یخی ګرمېدولی نه ورکوي پنځم پارټ به څوک شیلډینګ شیلډ هلته وایي خپل ځان بچ کول د دې ریډیشن نه نو تاسو ته ما ووایي نیوټرانس پکې ریلیز کېږي فیشن فریګمنټس دي هغه بیریم او کرپټان موږ چې نور هم کېدای شي دا ټول ا نیوکلیر ریاکټر پروډیوس ریډیشن او په خپل هم ګوره ریډیو اکټیو دي زموږ سره which are harmful to life دا نقصان دي د لایف لپاره and environment نو to prevent موږ ځان څنګه بچ کوو کنکریټ وال with lead up a few feet په پټونو باندې هغه لیډ تیم تانباغه تیم دیوال چاپېره شوی is used for shielding purpose نو shielding کې څوک شو نیوټران ریلیز کېږي په دې پروسس کې فیشن فریګمنټس جوړېږي په ریزلټ کې هغه نیوکلیای چې جوړېږي
نو in nuclear reactor نو څه کوي produce radiations which are harmful to life and environment. No, to prevent that موږ ځان څنګه بچ کړی دی concrete walls with lid of a few feet thick is used for shielding purpose. نو پکار ده چې تاسو دا نیوکلیر ریاکټر ځان ته ښکلی په یو پیج کې ولیکئ او دا بوک راکړئ دی خوا د کم پورې د ډایګرام خبره ده دا خو یو بیسټ اگزامپل تاسو ته درکړی شوی موږ چې څه وویل ټولی دی په کتاب کې شته په هغې کې کنټرول راډ او څه دا ټولې خبرې چې دي ټول په ډایګرام شکل کې تاسو سره ایدي موجود دي کلیر دا خبره